د عملیات له څو ورځو راهیسې په مرجع ولسوالۍ کې پیل شوي او ویل کېږي چې د ملي اردو کوماندو ځواکونه پکې زیات رول لري. د ملي دفاع وزارت مرجع داسې سیمه ګڼي چې تر ډېره د نشه یي توکو تولید او قاچاق پکې ترسره کېږي. د دې وزارت په وینا په مرجع ولسوالۍ کې عملیات په دې ډول و چې مخالفین ونه توانېدل هغه نشه یي توکي چې په دې سیمه کې موجود و له هغه ځایه وباسي. بزرگترین معمولی مواد مخدر شاید در چند سال اخیر در من در تمام دنیا، یعنی بیش از 100 تن مواد مخدر از اون خاشخاش یا تخم تریاک، تریاک، هروئین، مورفین، مواد کیمیایی در اینجا منادم شده که یک دستاورد بسیار بزرگه. بعد از سال که چه ویلشوی پا دوگو عملیاتو که دو حکومت مخالف و وصلوال تا درنه مرگ جبل اوکتی در طالبان و ویندویان رسانه سر پردی که در دوی تلفات و پرده ورکل شویش میری ردوی او پا مقابل که در افغان و بحرنی زواکونو در مرگ جبلی ادا کرده. خامنه‌ای دفاع وزارت تینگار که ویچه پا دوگو عملیاتو که افغان و بحرنی زواکونو تا زیان ندهی رسیدلی. یک ساعت یک ساعت مانده، خوب تحقیقات جریان داره که یک ساعت از کی هست و کیا هستن و مجرد مشخص شدن هویت اینا باز طبعا اعلان میشه. و اوسنی وقت که په هلمند ولایت که څلور ولسوالۍ د طالبانو په واک دي او داسې ګمان کېږي چې د هېواد په سویل کې د لا زیاتو بهرني ځواکونو په ځای پر ځای کېدو سره د افغانستان حکومت د دغو ولسوالۍ د بیرته نیولو لپاره پروګرام په پام کې لري.